السلام عليكم ورحمه الله تا تیم الین خبو منوره د سټور دی ځل بیا هم خراب لاس وایم امید لرم چې ټول ډایرکټر بیا سه یو صحه جامع پردان وي لکه تاسو ته به تر معلومات په تیر لیکچر کې مې د پرناون مربوط ټول هغه معلومات واخیستل نن هم راځو د پرناون او نون مربوط داسې یو موضوع ده چې دی دواړه سره شلري او اړخ لري چې هغه کوم موضوع ده اجکټیو ده نن وایو چې اجکټیو څه شی دی د دې دنده څه شی ده او موږ ته کوم کارونه سره رسولی شي نو د دې لمخ کې چې موږ لیکچر سټارټ کوو د لیکچر د سټارټ کولو څخه مخکې که زموږ چینل ته نوی یاست زموږ چینل مو نوی سبسکرایب کړئ زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ ویډیوګانې په اسانۍ سره تاسو ته لاسرسی وړ اوسي او ویډیو هم ضرور لایک او خپل نظرونه مو په کمنټ کې موږ سره شریک کړئ نو راځو خپل لیکچر سټارټ کوو امید لرم چې د ویډیو تر پایه موږ سره پاتې شئ منګا د ګرامر په سیکشن کې نن لیکلي چې واټ از اجکټیو یا اجکټیو څه شی دی اجکټیو موږ تخبل څه شی دی اجکټیو موږ ستا وایو په پښتو کې صفات ته ویل کېږي څه شی صفات یا ها کلمه ده چې نوم څرنګوالی را څرګندوي چې موږ دا وایو چې نوم په کوم حالت کې دی یو اسم یا ضمیر په کوم حالت کې دی سیدا نو اوس راځو په انګلیش کې وایو چې په انګلیش کې دا اجکټیو ډیفینیشن څه شی دی موږ سره سم اجکټیو از ا ورډ اجکټیو موږ سره څه دی یو کلمه ده او ګروپ اف ورډ یا د کلمو یو ګروپ دی which modifies چې کار یې شته موږ سره which modifies کوم چې موږ ته راخه یا تشریح کوي او describe کوي هر څه تاسو ویل شي صحیح ده which modifies noun کوم چې موږ ته شي کوي noun modify کوي or pronoun یا ضمیر نو دې adjective سره کار څه شته دی noun or pronoun سره دی چې کله تاسو د adjective کله نوم اوري نو هغه ته بخوا کې اور سره یا noun راغلی یا pronoun راغلی چې اور سره دا هغه چې یو کې modification او کې یا modify کی صحیح ده او یا description یو کې adjective نه فار زیات تعریفونه دي نو د هغه څخه یو هم دا دی یا بل تعریف موږ داسې کوو adjective is a word which shows the quality quantity these are چاندي بیا هغه هم پکې راځي نو هغه له کوګ درا له موږ راځو ستاسو د څنګه د لاند تعریف محبت تاسو ته ولیدل نو اوس وایي څه شي چې ادجکټیو تعریف مو تاسو درک ادجکټیو از ا ورډ اور ګروپ اف ورډ ادجکټیو یو کلمه ده یا د کلمو یو ګروپ ده which modifies کوم چې موږ ته راخای ا یو نوم اور پرناون یا یو ضمیر اوس لکه فور ایگزامپل څه شي ایگزامپل لکه ام علي از ا ټیچر علي یو استاد دی اوس دلته موږ دلته هیڅ کوم ادجکټیو نه دراو څه صفات مونږ نه کړې اوس موږ ته معلومات هم نشته کنه چې یو استاد علی خو یو استاد دی کوم ډول استاد دی موږ ته معلومات نشته اوس راځو ته به موږ یو ادجکټیو ورته راخلو چې کوم ډول استاد دی موږ ته به کوالټی راخای چې په کوم کوالټی کې دی موږ سره سیدا اوس دلته بل به موږ لیکلی علی از ا کایند ټیچر علی څنګه یو استاد دی یو مهربان استاد دی نو علی modification mung ta chao ka the kind of kana the sifat mung ta ka no mung ta wa chi ali is a kind teacher ali sang yo sa ze yo mehraban sa ze kind mung sa ze che de adjective de kana so she mung ta modify ka now ni mung ta modify ka so che de ali mung sa yo nan de no now ni mung ta che ka modify ka was na zu dina ba de ra hema aw de ahmed word mauzu che da khas che de mung sa degree of adjective de che mung ba da adjective pa degree ana ba de ko so cha adjective کوم کوم ډیگریان لري یا کوم درجه لري یا څه شته کنه صفات یو کس دی موږ سره په ملګرو کې یا په کلاس کې موږ سره یو شاګرد اسی چې لو لیول کې بي فټ لیول کې یا داسې شاګرد چې بي په های لیول کې یا داسې دوه کسان چې یو بل سره کمپیریبل اوس یو بل سره د مقایسې وړ اوس نو راځو هغه مقایسه او دا کمپیریشن په موږ په انګلیش کې څنګه کاو او څنګه بل جملې جوړول شي سم ده دا ادجکټیو ډیگری دا وای ما تاسو ان شاء الله دا ویډیو پر پای کې په دې ټول شیانو باندې پوه شئ ان شاء الله degree of adjective mung sara kum kum di 3 degree ane di mung sara kum kum di positive degree da comparative degree da or superlative degree da positive degree kum raul degree da is the degree there is no comparison da ha degree da kum ki chi is comparison na sta is kum ma qaisa na sta faqat mung di o chas shekha quality kha quantity kha ha su sta so ai ha ga mung ga shekha o describe kha ya modify kha o chi o noun ya pronoun sai da la ka zo ma she is cute girl sanga she is cute girl aga sanga o jene da خواګه جنې د تاسو سیس کمپریشن نشته فقط مونږ یو چاس شیګو صفات کو یا غیبت کو فار ایگزامپل زما علي از ا لیزی بوای علي سن یو حالت دی تنبل حالت دی نو یا به صفات خاصه صفات اوس یا به بیر صفات اوس خراب صفات اوس سیدا ها بل لازم کمپیراتیو ډیګری دا کمپیراتیو ډیګری د نوم نه معلومیږي مقایسه وی ډیګری دا کم ډول ډیګری دا مقایسه دي کې مونږ شیګو کمپریشن کو د څه شترمایز رازو دلته وایو دیر از کمپریشن دلته د کمپریشن شته د چی بیټوین ټو پیپل د دوه اشخاص ترمنځ د چی اشخاص ترمنځ د دوه اشخاص ترمنځ two things adwa chana termes or two places aw adwa zaina termes khodai da khabar ham pe yad lare che bay da do shan ta so yobal sara maqaisa kawai du do da bay che usi sara same usi yani people person the person sara place the place sara thing the thing sara da sene che kawala che
پلیس راوخلای د پرسن سره مقایسه کی یا تینګ راوخلای د پرسن سره مقایسه کی نو دلته باید چی اوسی مساوات ته باید تاسو ډیر پام وکړئ صحیح دا چې باید پرسن له پرسن سره او داسې نور ټول یو ځای سره چې کی مقایسه کی خو باید تاسو یو دوه خبرې دي چې هغه باید په ذهن کې ولرئ چې هغه کوم کوم دي موږ سره په رولز یا موږ سره قاعدې دي چې هغه کوم کوم دي د ون سیلبل ادجکټیو سره موږ څه شی کوو ون سیلبل ادجکټیو سره لاندې موږ څه لیکلي دي هغه سره موږ ای آر اضافه کوو څه شی ای آر کله چې یو ادجکټیو یو سیلابه او سینو هلته به موږ څه کوو د ادجکټیو سره ای آر اضافه کوو لکه تاسو مې لیکلي رول نمبر 1 add er with one syllable adjectives the yo syllable larun ko adjective kuno sar che safa kai er la pakai la kawai tall taller small smaller cute cuter baz adjective kuno di bacha ga akhara ke khpala tayar already e lari no alta batas yo az che safa kai e safa kai la kaza wai mas che nice the comparative degree was use yo az er or sar safa kai che nicer nicer say that no there is al already ishta kana no tas be awaz or sar che zama kai ar za fa kai no da der ze nur rules ham shta faqat muzar da ga kum muhim muhim che dia gazal ta sta wa ya bal che dir rule number che dai kala che yo syllabus khaziati ge for example ustaza beautiful beautiful khos che dem sara dir ze at syllabus na lar kana beautiful handsome say da gas du sara be se che ko da da tas che ko da da more izafa kai se che more more plus adjective more by اضافه کوي ورپسې به څه اضافه کوي adjective by اضافه کوي او کله چې غواړي less degree خو خو یعنی دا چې کم صفات او کړه ده چې وای less استعمالوي څه شي less یو more دی بل موږ سره less دی صحیح ده نو دلته به تاسو څه کوي less plus adjective adjective ورسره استعمالوي ها هغه نه بعد څه کوي هغه نه بعد موږ سره then اضافه کوي صحیح ده کله چې adjective را er اضافه کوي بیا ورپسې then اضافه کوي لکه for example څه شي ځلې کوم علي is علي موږ سره څه دی tall day kana tall sara ma shiza pakada er za pakada zaka comparative degree ta hofta ali is taller then me asal mal kare be aur pase naam rasi bal aga tum kas ta sur sara ma kaise kai ali is taller than me ali za mas khat shede ugad day ya ali is taller than asma ali da asma khat shede ugad day ya bal for example zam this class is larger than that class ide ugad day ya gad day the kom class kha da abal class kha lo da many examples as kawala she pe kiuli de us razu che abal degree da ga superlative degree da kom double degree superlative che da last degree of adjective da che da akhir degree da che de ke mung ya wasi ha ka sta ko ya ha sa sta ko cha ga tool is khat se usi top usi ya ali usi sai da dal da mung tarif nikale superlative degree it's the last degree of adjective yeah it's the last degree of comparison that the comparison che the akhri had de chum de na bad ya bal had na lab yo in which hukum ke che we compare one person ya shakhs rakh no che ko one place ya yo say or one thing ya yo sees this is sara with group of people the ashkhas lo group sara with group of places the ash the zano the group sara aw with group of things ya the sizuno the group sara no da person the person sara ya people sara muqaisa kige place the places sara muqaisa kige or thing the things sara muqaisa kige no yo siz raflo the dear shano sara che kamo ga muqaisa ka for example zaima ali is the most intelligent student in our class no da usu gore da most man sara che jo a higher degree shwa kana aw intelligent man sara che da sifat de no di ki be amonga usu rules hamla ruch da ham dar ta sawaima kala che monga pa superlative degree ban khabar ek no da be da adjective sara che samalo EST so she EST for example zoima cute cutest say that cute cutest smart smallest that as I say that that's what check over EST is afa ko or sara but bet check over kala che yo sinaps khaziati be ba most is afa ko so she most aw ya check kala kamigno least pa istemal ho so she least for example zoima Jalalabad is the hottest province in Afghanistan Jalalabad the tolo garam ولاد په افغانستان کې نو دا وره یو ځای مرا واخسته د زانو له ګروپ سره مسیه کې مقایسه کړه افغانستان سره د ولایتونو لري کنه خو یو نگران مرا واخسته د دې ټولو سره مقایسه کړه چې هغه څه شو تر ټولو هغه ګرمترین ولایت راغی سیدا یا بل فور ایگزامپل ز ثینکس کی وایما دیس مارکر از د لارجست مارکر دا مارکر چې دی موږ سره چې تر ټولو غټ مارکر دی یا د کې نور بل غټ مارکر نشته فور ایگزامپل سیدا نو دا موږ سره ټاپ ترین یا اعلی ترین وو سیدا okay no the nandar sagatul nachoria galandi se tas se usal bias tikraro mo vetlar chuta spe poi poi seda adjective mung tarifo ka adjective
Adjective is a word or a group of words which modifies noun or pronoun. Adjective داسې کلمه ده چې موږ ته د نوم سرنګواله او د پر ضمیر څه کې موږ ته سرنګواله راخای. بیا موږ په ایزامپل واخیسته لکه علی از ا تیچر، علی استاد، علی از ا کایند تیچر، علی یو مهربانه استاد. بیا راځو ډیګري او ادجکټیو مو ویل چې ادجکټیو موږ سره درې ډیګري لري، پوزېټیو ډیګري ده، کمپیراتیو ډیګري ده او سوپرلیټیو ډیګري ده. پوزېټیو ډیګري کې موږ هیڅ کوم ډول کمپیرسن نه کوو، فقط یو څه څه کو صفات کو یا ښه یاد او یا بد یاد. بیا موږ د کمپیراتیو ډیګري کې ویل چې په کمپیراتیو ډیګري کې موږ یو شخص راخلو د بل شخص سره مقایسه کوو، ون پر ون پرسن وذ انادر پرسن، ون پلیس وذ انادر پلیس، ون ثینګ وذ انادر ثینګ. یو شخص راخلو د بل سره، یو شخص راخلو د بل شخص سره، او یو پلیس راخلو د بل پلیس سره مقایسه کوو. مثال نو هم تاسو در کړل. بیا سوپرلیټیو ډیګري کې موږ ویل چې سپیلیټیو ډیګری کې ان دا هغه ډیګری ده کوم چې موږ سره یو اخلو د ګروپ د اشخاصو سره مقایسه کوو، یو څه اخلو د ګروپ د شیانو سره مقایسه کوو، او یو څه اخلو د ګروپ د ځایونو سره مقایسه کوو چې بیا کې تر ټولو هغه ټاپ یا های موږ انتخابو. پکې صحیح ده. او موږ نن لیکچر په همدې ځای پای ته رسیږي. امید لرم چې تاسو یو څه ترې زده کړي اوسي، او که بیا هم کومه پوښتنه، پیشنهاد، انتقاد لرئ تاسو کولی شئ موږ سره په واټساپ شمیرو باندې هم خپل هغه نظرونه وړاندې کړئ، او کمنټ سیکشن کې هم تاسو کولی شئ خپل پیشنهادات، انتقادات موږ سره شریک کړئ. نو امید لرم چې موږ سره تر پایه پاتې شئ. زموږ هغه کوم لیکچر یا اپکمنګ لیکچر چې دی هغه هم په ډېرې مینه او علاقمندۍ سره وګورئ. ډېره زیاته مننه ستاسو له سپورټ څخه او ستاسو له ملتیا څخه. ډېره زیاته مننه.